دای گو چی ده هر وقت این من می پرزوله ده خدای گو چی ده هر وقت نمرود می سوزوله ده خپلو که پا جنگ دی ورون گوری ده جیهاد پا نم دکل پختنو سینو بخدای گو لحد نشی یر ده دشتو می چنگ غیگه کرا غندشوا هلمند داما د عبدالباری جهانی صاحب د افغانستان یو شاعر دا څنګه هلمند زموږ د چغو زور دی ولی دی د هغه په جواب کې ما لیکلی و تاسو سره یې شریکوم چې خدای ګو جهانی چې ستا د چغو زور مې ولیدی یخې مې څپې شوې ساړه څاڅکي کرنګونه شول مستې مې وې غاړې د کلونو له خمار څخه ختم مې خوبونه شول حیرانه مې موجونه شول آخرا طویل چی جواندی با مرو اورو نشی ساس کی بیو کی گی زین جوڑ بس ایلابو نسی یو بسی راویخ بسی کوی بسی رہی بسی مات پا زندانو نسی خپلوات پا اولسو نسی تاخرا طویل چی شاہد باسمانو نوی جون بری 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 دفت ہے بجشنو نوی تختی با پتی گی با میلما و قربان ریزن مک بیو کازی بوی دا عدل با حکم نوی خو کوزه می ده خدای ده خدمتگارو چه غی واری ده ویل پا افسوس افسوس شاید با اسمانو نوی روب لبوی مرگ بوی جڑا و انگولا بوی لوب بوی تالان بوی شاید با دغ غرو نوی اخپلو کی پا جنگ دی ورون گوری ده جیحاد پنم اخپلو کی پا جنگ دی ورون گوری ده جیحاد پنم دکل پختنو سینو بخدای گل حد نشی او دا بت تاریخ پا پانا تور دا غسی پاتی شی دکل که کریو چه دورونو گرنگو نشی او یاد لره هلمند چې برباد بدا دشتو نشي یاد لره هلمند چې پردی به دغه غرو نشي او نه بشپونش پیلې وي نه شیلې نه بشپونش پیلې وي نه رمې نه بشیلې وي اورانې به کېږدی شي او ساړه به دا اورو نشي او خدای ګو جهانی چې ستا د چغو زور مې ولیدی خدای ګو جهانی چې ستا د چغو زور مې ولیدی یخې مې څپې شوې ساړه څاڅکي کرنګونه شول مستې مې وغاړې د کلونو له خمار څخه ختم خوب نشول حیران می موجو نشول او گوری نه ده غروس کی سوره می پا گولو شولی گوری نه او بمی ده افغان پا وینو سوره شولی گوری نه چه ناوی ده وطن می در پا در شولی او گوری نه چه پیغلی ده وطن می بیاسره شولی او لارل تار پا تار شل ده افغان ملت درانه تبر لارل تار پا تار شل ده افغان ملت درانه تبر او لغری ده او تغری ده ستری او ستومانه شول او څنګه څومره یتیمان شول څومره کونډې څه د پاره شوې څنګه در په در شول څنګه بې سر و سامانه شول او یره د دشتو مې څنګه غیږه کې راغونډه شوه خروش مې د څپو هغه لیونۍ څنګه خاموشه شو او روح د تورو کاڼو او اشد د دنګو غرونو مې مست هغه غرور مې غرڅنۍ څنګه خاموشه شو او خدای ګو چې د هر وخت عین من مې پرزولی دی خدای ګو چې د هر وخت نمرود مې سوزولی دی او خدای ګو چې د هر وخت ظالم ته می ویلی دی مام لارچانه انتقام خپل خستلې او تم له فیرنګ د مټو زور پختنه او کوکړه لګ څنګه پتیخ تک ویل چې دا خو غرونه دی او څومره په واشد به بچی سینې ته جوخ کړلو مزه یا خو مزه ګوري هل تنی هنګونه دی مرنا مهرباني نو اے پختنو ورونو سره یو شی یو قوت شی بیا اوای لایق چې د چونغر ترانی هوای او یو ځلی چې بیا تیاری شلری د پختون نکور یو ځلی چې بیا ټول د سحر ترانی هوای او بیا چې اننګو کې د کابل می سرخی هووی نم بیا لکندهار چې د بارودو لګی لری شي او اوخه می خپلا چې د پغمان په در مشوندو کې بیا لننګرهار چې د بارودو لګی لری شي او بیا جلال آباد چې په جلال کې یو ځل ووینم بیا چې د غزنی یخی چینې مشنه سیندونه شي بیا چې په مزار د سرو ګلونو څادر خور کړم بیا چې را واپس تک پکتیکا پاسته بادونه شي او بیا چې د کونړ څپې څک ځکشي سره مستی شي بیا چې د آمو اوب مسکۍ شي ابشارونه شي او بیا چې بدخشان لکه د لمر هسې روښانه شي بیا چې د جونغر ګټې ګلونه شي لالونه شي او یو ځلې چې بیا افغانستان کې امن امن شي اخری بند یو ځلی چې بیا افغانستان کې امن امن شي یو ځلی چې بیا ګودر آباد اوجرې آباد شي او یو ځلی چې بیا افغانان خپل کړي د یو بل تندي یو ځلی چې بیا ښارونه ښار کوسي آباد شي مهرباني
زمونگا چینل نیوی ویڈیو گانو دا پارا سبسکرائب کئی او دا گنٹے نشان ضرور دباو کئی چی زمونگ دا ارمان ٹی وی نیوی ویڈیو گانو تاسو تا پا آسانے سر درو